نصیب بدخشی چې اوس شل کلن دی په امریکا کې د آزادې مبارزې یا فری فایټ په یوه مسابقه کې خپل امریکایي سیال د همدې تیرې جنورۍ په آخر ورځو کې مات کړ. دغه مسابقه په ارکنساس ایالت کې وه. نصیب اوس د آزادې مبارزې په یو کلب کې دوه روزونکي لري چې یوې امریکایي او بل هغې برازیلی دی. وایي په دغه سیالۍ کې لاسته راوړې بریایي یو پیلو او د لا ډېرو تمریناتو اراده لري. د جنوري په اوویشتمه نیټه مې له یو امریکایي سره سیالي لرله. په غیر له ماتې مې دوه بریاوې لرلې. دا زما اولنۍ سیالي وه چې له امریکایي سیال سره مخامخ کېدم او وتوانېدم چې په اوله مرحله کې ماتې ورکړم. بدخشي دوه کاله مخکې امریکا ته راغلی او له تېر یو کال راهیسې د فری فایټ تمرینات شروع کړي دي. وایي د امریکا ته له راتګ وړاندې دوه کاله په افغانستان کې هم د آزادې مبارزې یو څه روزنه شوې وه، خو دلته ډېر نوي څه زده کړي دي. د هغه بله مسابقه د میزوري په ایالت کې ده. بلې سیالۍ ته مې خپل چمتووالی نیولی دی. د مارچ په 23مه د میزوري په سپرینګفیلډ کې ده. د هغه د راتلونکي مسابقې سیالم یو امریکایي دی چې د آزادې مبارزې په 15 سیالیو کې درې هغه ګټلې دي. نصیب له دې سره سره چې د خپلې علاقې له مخې د فری فایټ تمرینات او سیالۍ کوي، خپل عادي روزګار ته مې ادامه ورکوي او وطن کې د هغه د کورنۍ یو ګټیالی دی. ذبیح الله غازی، اشنا تلویزیون.